که همدغسې مغرور وي په ځان پاتې که همدغسې مغرور وي په ځان پاتې بس نو وبوله له مانه یاران پاتې او کعبه مخې سپین وجود غلا پوشي کعبه مخې سپین وجود غلا پوشي ستا لمنه کې د ډېرو ایمان پاتې او لا مین یم لا مې ژوند ته تمه شته دي لا مین یم لا مې ژوند ته تمه شته دي لا په ښار کې د نکریزو دکان پاتې او که زه مړ سومه له لوږې نه بچیه که زه مړ سومه له لوږې نه بچیه د څو ورځو مزدوري مې په خان پاتې نه یار پاتې نه ته پاتې بهسودواله نه یار پاتې نه ته پاتې بهسودواله نه هغه یې نه دې هغه دوران پاتې راځه ارشاد صاحب له تا یې اورو ټکور صاحب شعر دی وایي ژوندون په شان لکه د شین سهار شمال تیریږي ژوندون په شان لکه د شین سهار شمال تیریږي زما استاد بیلتانه پر مودې کال تیریږي او سوله قایمه د منمې مبارکه مشره سوله قایمه د منمې مبارکه مشره مګر د عامو ولسو اوقات په سوال تیریږي بیخي له لیرې نه یې خلک نندارې ته راځي بیخي له لیرې نه یې خلک نندارې ته راځي پر دغه لار د یوسف مخو کلیوال تیریږي او هغه چې ځان ته د نړۍ سپر طاقت وایي ارشاد دلته چې راځي لکه چې غال تیریږي ډېره مننه هغه چې ځان ته د نړۍ سپر طاقت وایي ارشاد دلته چې راځي لکه چې غال تیریږي فریاد مې رسي تر اسمانه جانه ژوندون مې ګران دی بې له تانه جانه دا زندگی د سپېلنو غوندې وه لوګی لوګی مې کړله تانه دا زندگی د سپېلنو غوندې وه لوګی لوګی مې کړله تانه جانه په دې دنیا کې د امکان نه و پوره مې نه کړلې ارمانه جانه وای نه خپل ورڅخه پاته دی نه بل په مسخرو کې نه خپل ورڅخه پاته دی نه بل په مسخرو کې بې حده شروع سوی د ښکنځل په مسخرو کې واقعیت دی او د هغه چا څه ونه کړې امید د انسانیت د هغه چا څه ونه کړې امید د انسانیت که مور او پلار یې دواړه یادول په مسخرو کې د هغه چا څه ونه کړې امید د انسانیت د هغه چا څه ونه کړې امید د انسانیت که مور او پلار یې دواړه یادول په مسخرو کې او زړګی به مې راډک سو چې زما په غربت باندې زړګی به مې راډک سو چې زما په غربت باندې زموږ د چم وګړو به خندل په مسخرو کې او زړګی مې اوس رښتیا په هغه چا پسې دردېږي زړګی مې اوس رښتیا په هغه چا پسې دردېږي چې مینه به مې تل ورته ویل په مسخرو کې او له قهره به یې جوړ کړه پر تندي باندې پنډل له قهره به یې جوړ کړل پر تندي باندې پنډل له قهره به یې جوړ کړه پر تندي باندې پنډل راشکیل چې به ملګرو کړي یا دل په مسخرو کې زه او حالات سره په جنګ یو زندگی تیره سوه زه او حالات سره په جنګ یو زندگی تیره سوه ستا د وعدو په انتظار کې مې ځواني تیره سوه او زما د خړ کلي کوڅې راته بې رنګه ښکاري زما د خړ کلي کوڅې راته بې رنګه ښکاري زه چې راتلم د مازدیګر پکښې خانه تیره سوه او بل غزل دی وایي د رسوایي له حده واوښتې د مینې کیسې د رسوایي له حده واوښتې د مینې کیسې نور به له ځانه سره هم نه کوم ځینې کیسې توره تیاره د ژمي شپه او بوږنونکې هوا توره تیاره د ژمي شپه او بوږنونکې هوا توره تیاره د ژمي شپه او بوږنونکې هوا زه او ته دوه په دوه د مینې اور واورینې کیسې توره تیاره د ژمي شپه او بوږنونکې هوا زه او ته دوه په دوه د مینې اور واورینې کیسې او ستا په نړۍ کې رانه حق د ژوند کولو اخلي ستا په نړۍ کې رانه حق د ژوند کولو اخلي خالق خدایا ته خو اورې ته خو وینې کیسې او موږ په مینه کې هم ځو په روایاتو پسې موږ په مینه کې اوس هم ځو روایاتو پسې هر یو مثال مو د فرحات او د شیرینې کیسې
او د وخت قاضیان مې رانه هسې نه چې ژبه پرې کړې د وخت قاضیان مې رانه هسې نه چې ژبه پرې کړې اوس د هیچا په وړاندې هم نه کوم سپینې کیسې او دنیا د هغو د حیرانه چې چا وخوړله دنیا د هغو د حیرانه چې چا وخوړله چې څوک یې نه خوري هغه تل کوي غمګینې کیسې بې ارادې سم رانه حد د محبت کیږي بې ارادې سم رانه حد د محبت کیږي ښکلي چې وګورم لمانه ورته صد کیږي دا دوه شپې ژاړي یوه کونډه مور شهید زوی پسې دا دوه شپې ژاړي یوه کونډه مور شهید زوی پسې خانان خبر دي چې زموږ مزاحمت کیږي او ارشاد سوی دنیا سیلاب وړي که احسان را کوي دنیا سیلاب وړي که احسان را کوي خوب کې چتري څوک ته باران را کوي اوس په اخبار هم مصرف نه کوم نه کوم د وطن حال دکانداران را کوي ټکور صاحب وای څوک د ورځې څوک د شپې سندرې وایي څوک د ورځې څوک د شپې سندرې وایي څوک چې وکړي اندېښنې سندرې وایي د خوبو نړۍ دې تا ته مبارک وي زما په برخه شبګیرې سندرې وایي او هغه ته چې پرې مین وي هغه ښکلې نن راغلې د دلې سندرې وایي او د ارشاد جانان چې کله مخامخ سي و شایسته آینه سندرې وایي ټکور صاحب وای بیتا هم ژوند کوم او وران مې نه دی کور تر اوسه چې ولاړې زه راتګ دې نه غواړم نور تر اوسه بیتا هم ژوند کوم او وران مې نه دی کور تر اوسه چې ولاړې زه راتګ دې نه غواړم نور تر اوسه ستا په یادونو کې اوس هم زړه ته غوټې ورکوم ستا په یادونو کې اوس هم زړه ته غوټې ورکوم ستا په انځور باندې کوم د زړه ټکور تر اوسه او ما هم تایید کړ چې پردی د هیچا نه خپلیږي مګر عادل وایي پردي سړي ته ورور تر اوسه